السلام علیکم څنګه تاسو خیر خیریت دی اوس مې خبر کته نظر مې تیر شو مې ته تاسو سره هم شیر کوم زمونږ خبر پښتونخوا د عوامو غیر سنجیدگی او یو لخت په ملک کې انتهایی لیول بیروزګاری بل لخت په ملک کې انتهایی لیول مهنګایی او بل لخت زمونږ د عوامو چې دین دومره غیر سنجیدگی ډیر عجیب شان د حالات دي ڈبل ون ڈبل ٹو تے چدین او پیو کال کی 70,27,269 ٹیلیفون نشوی دی پدی کی 68,25,108 ٹیلیفون چدین دا جالی شوی دی ٹیلیفون نا پدی کی خبر پڑھوں بی نمبر ڈیر اسمیل خان پا دویم نمبر مردان پا دریم نمبر دے چے چرتا جالی ٹیلیفون نشوی دی ڈیر افسوس خبر دا چیزا یو لختا دمرا سنسیٹیو حالات دی او بل لختا دمرا ازگار خلق دی چې 71,22,70,00,000 خلکو جعلی ټیلیفونونه کړي دي 70,00,000 کې 68,00,000 خلکو جعلی ټیلیفونونه کړي دي حیران به شي زمونږ د ملک د حالاتو ته او بیا زمونږ د ملک د عوامو د غیر سنجیدګۍ ته دومره غیر سنجیدګي چې په 70,00,000 کې 68,00,000 خلک چې دي نو دا دومره اوزګار دي چې 71,22,00,000 کوم چې ریسکیو حالات دي کوم چې بدمنے حالات روان دی اللہ دے پم پمل باندې رحم کی ملک دے اللہ تعالی امن راولی پا اغی کی چکم واحد دا سی ادارہ دا چکم ہر دے تزان رسئی اغی تا 70,00,000 ٹیلیفون نے کی پا اغی کی 68,00,000 چدی نہ اغی جالی ٹیلیفون نہ دی دا ملک قصور نہ دے دا حکمرانان قصور نہ دے دا واکداران قصور نہ دے دی گریوان کیوں گورے چچا دا جالی ٹیلیفون نکڑی دا دی خلق قصور دے او د عوام دی د دې عوامو قصور دی د بلک دا حالت چې دی دا د دې عوامو د لاسه دی.